خو داسې او ما باران شاء الله ما وریږي شاء کنه الله، چې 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 دلته خو ډېر زیات دا باران څنګه دا وشو. موسمونه څنګه چین شو پیره، خو د غوی لکو کې بارانونه نه کېدوس، خو ما شاء الله کېږي بارانونه. لا پته نه، اوس ډېر خسته ویلکم موسم دی. ایوب. السلام شکیل علیکم لالا. ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام وعلیکم ورحمت الله السلام وبرکاته. رسیدار، څنګه باران چاره څنګه شکیل یې؟ لالا، ستاسي پتونه شټارت دي، ستاسي پتونه شټارت دي شکیل لالا. دغه ما زما ځکه سترګې را پیدا لا پوه شي، ما زما سي پتونه شټارت سترګې را پیدا لا. پتونه دي ما نه ورته بڼې دي ببرې نه کړې وایست لای ولې، هم او شرکو. ته ورته وایي چې سي نه نه پتونه دي تر داسې غیبت دي کوي. اه او جنې، احمد او تاسو ته پاره ته زما دنه پر سر نه جواب نه شر کوي. کولا. ها اه روژه څنګه جنې، کیږي؟ ته زما پر سر جواب نه شر کولا. جواب ورکوي ما پر سر کنه. نه ما نه دا نه دا غوښتل وایي چې لا دا څنګه. جنکو یې پسې تراوي کوي، زه ورته وایم چې د زړه نه کمزورې دي. اوه هاي، کیا بات ہے، کیا بات ہے، خرچي دي خرچي. اه اسمع له، ته څنګه ډاکټر، ته څنګه کوکو، ته څنګه خیر شکر الحمدلله ستا د واګانی شکیل لاله. او زه خوراله روژه کې، مالیکا روژه کې، عالی. روژه کې غبطنه پرې ده، روژه کې غبطنه پرې ده، روژه کې واس حلاله کوي. خیر دې کجن کو سره اسه کې نه بل خبره کنه. وګوره اه زه کجن کو کسر سره کې کنه نه مخصوص ورونه. شریف سړی دی. اه جن روژه کو کې سره ګوره کې نه. شیطانان. اه ولکم ایتشام، ولکم آیا ولکم کدا روحان. اغا دې الله کړې وا سبحانه کدا او بغیر بچا دی وکا دا ټول آه. غیبتونه کوي. آلیا دا څه وخت آلیا کړه؟ دا څه مغیبت چبلیک کو وست چبلیک لکت شان دا څه مخ نه ځان تکشیا دا چې کوم تا ودی دا رائټ سایډ ودی ماریا دوپټه دا کنه کورنوار دمته چې ویلکم. دا کمنټ سول چې پړنی کې راځي. ما ته دا یو نیم یو دوا کمنټونه ما ته خنه ولګي، ته دا څه لږه دا څه شیک شي چې کمنټ پړنی کې راځي. تور ټیکرا پسار ک تور تور ټیکرا پسار ک تور تور یا دا څه نه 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 مرګ چاران زما ولګي دي ټیکرا جامو پسار سره ده تازه ګور دا مشکل نه زه کوم ټیکرا ایمه نظر چې کوم دا دې باز نظر تازه ګور ما. ویلکم وعلیکم وعلیکم السلام. السلام ماریا. وعلیکم السلام ماریا. السلام ماریا. خټاکا هوبډای شي د زکه نظر کار نه کوي. ایمه دا نظر زه چې کوم خو دا دې بډای کو ښځه باز نه ای باز یو نظر ده، خو زه زما تاسو بورای نه بچکو، زه خو بډای ښځه کمیټو نه نو یم، ماده خو بډای کمیټو ښځه نو نه ماده ټکا. میسیج نو ماده زنه نظر پرا پرا ستا. ها کوکو خټکا ماشاءالله ځوانه جان ده، ولی بډای ده شکیل ده. ماړه غخو ته لا لا بډای ده غخو ته ته و ځوانه ده زوند دنیا 500 کال ده. د په نمبر نمبر باندې کار کوم صبر وکي. زه بډای ښځه یم ماړه، ما ته تاسو 500 نه کال ده. ما ته هیڅ مسله نشته. انټي ورته انټي آنٹی یا یی تاسو بشک ماتا دادی یا یی ماتا هیڅ مسله نشته. او مسله اسی ته نشته کنه غوسه کیږي که غوسه شي ته د پخې و پسند چې غوسه دی پخې خو زو کوجه خلکو نه زه دې ته پخې و بسا ډبل ټیپ کوي ټول نه تا په پخې چنګ یو بوسه مولا. اوه خاطر کې ته خو بغیر پخې نه زه خو خاطر بغیر کې پخې نه یم. आलिया मेरा साथ है, आलिया मेरे साथ है, मैं किसी से नहीं डरता हूँ, मैं डोन ग्यारह उससे पहले मुकाबले मेरे थी, पीछे उससे पहले नताशा थी, उससे पहले दो तीन और ये तीन खुदे तुम्हारे असर साथ दे थी। सीना से मैं खबर हो रहा अब हाँ तो मख की ना खबर है कि वो खटिक खलील पत शकील पत न लगेगी रोजू खो तरा भी खटी टिटी टिकी ओमुला पसी चिकलम पतरा वो की कना वे जिन्हें कई पखल की याद है نه زه خو صرف اوس صرف زه سره الیا دم چې الیا ته خپل پکړې زندگی ورکې او خای ملتارا کې او ته به ترا والی بس دا دا وګانې کوم. امين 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 دې ته چاله مختار او شکیل لالا دوبه ته ترا والی خو دوبه ته چرته ترا والی ډوم به چرته ترا والی شکیل لالا دا دې وڅرو او ها او به وګه سره اوس مله تاسو ټول ته به روان تا تا په درواله ما چې الیا را لمه ډم را لا پیسې اقبال دغه دغه نه نه دا استقبال کله به وو دي شو او غل شي دا ډېر دي کوي تا را وځي دي یار شکیل لالا دا استقبال دا شکیل لالا دا ولي دا ما دا کو دا ته دا وکړ کو چې الیا بو کسې ته ته بچا دا وکړ الیا رااله ته ته به وګور بیا نه شکیل لالا ما سره وعده کړی دا دا وعده به پوره کړي حاجی اب عزیز زمونږ دې ته مرسته تا پرې خدا وا دور تا کوي ټول مزیدار دا دا براډکاست ما ته دا کوي چې ما په پرې جلدی جوړ شي چې زه دا مړی نه ورونی ست تاسو لایو وشه چې دا دا وعلیکم السلام سلام علیکم سلام سلام علیکم سلام او دا سی بینی سا دا شکل و زدا سی نیسا لکه چې خلک بقای نو نیسی دا سبرستو نمارین ایچی نیسی دا سی بزدا نیسی سوخ دا مارین نیسی دا شکل و نیسو مارین نا نا شکیل کیا ہو رہا غلے نا نا مرے نہیں منی سے میں 11
مې ډونو مې مېری ګیاره پیچ مور ګیاره مور کا پولیس نه نه زما خبره ته وون ګیاره شکیل مور ورته کا وی زم پولیس دا ته واړه مې مګنه چې وړه تم زما د مرای نه ونی سي وعلیکم السلام چې په وعلیکم لاته دی السلام وای شکیل هو تا چې څنګه ګیاره باندې ونی ساوټک بیٹک درونه وکړه چې وعلیکم کاله شادلا شادلا وعلیکم السلام بڑا یا وعلیکم ډون السلام شکیل دادا باندې نس چې کنه دا مرای نه تام خطا د کې ماوټک بیٹک کوونی دي خو که تم لاس تر اوغله نن خدای الله شکیل دادا په مره نه نه شي کنه خټکی مور دې چې دا دا خو پر اوجو کنه دا کنه دا نکاله مې په کوته لګې ده نو زه په کټو کو پر اوجا کې خوري شریف شه ودا کنه ګوره یو چاته سکه نه بده ونه کټو چې دا سره لګې نه رښتیا خبره زه په کار باندې لګیا اوس ما وی چې ستان در پرې وته چې دا ټول له له پوره تشر کوي پاته نه لګي ستان در پرې وته لاله او چې موږ ته مو چې دا علي ولا نه تشر کوي نه مول کو ولا پولیس تر مسی ګرځي مو چې څه چا ده مو چې علي خو نه تشر کړه خو دا علي ولا نه ته تشر کوي مو چې دا څه دا ګیم وي څه چا خو دا زه کا درو ته په کار لګي خټه کراله مال ته زکه شعر یې شروع کو چې مل خټه کراله مل اوس په لګب ګرم کو سړیا نه غور خټه کې شر کوله مو چې ستان در پرې وته لاله چې ستان بده چې علي له کې ستان در وځل دي بار بار شر کوي مو ته ها زه ته خبره چې ته لګې په موګه پاتې شو کړې کومه پرې د مړه کار پکې وعليكم کسي ودا ورا ودا ودا په ما صحیح خفکی ها د اوس مدرسه کې د پکار نه لګیا دا نه شکیل دی چې خوړې دی خو دې شته ویل الا له کوم څه کا په هغه کې چې خوړې دي تاسو په شرمې کې چې خوړې دي وو په شرمې کې خو موږ کاسه کیسه کې خوړه کو نه کو ا چې خوړه کو نه کوي لکه موږ هغه خوړو مړزان خوړو ګیدړان خوړو او چبل خورو آداب مونږ په پښتو خورو ا ته څه پکې وای ګیدلار پکې کوکو په بده دا کې مو به خیریت په لاغه چرته ناراضي نه دا چې ته تاسو شکیل را ورکوم د بوکس جاسم ورکوم کا جاسم کال تراته جاسم کال ترازی زلاټ سورا شتام پیریډ والی چې تکون دماري کوي سوکرا خېجه علی زب کوشم لاندې سوکرا خېجه راو خېجه خیر ته راو خېجه ورته جاسم نه ټرای کوم اوکې ټول نمبر ورته ټول ورکوم تا جاسم تاسو راغ 6 7 8 9 بنګون نشي راتلای ناغا پروت ته پکړه دا هغه ته دې چې هغه ته ده ښه لګټه ده خبرې کوي لګ لګ خلي کنه زه پتا سټروم دې نه پاتاو ته زه تا سټروم دې پاسم خبرې تاسو زماده لاندې درجه کې ها کټه کې کوګو واړه اور وا پګړې باندې چې کوم شپږه هغه کړې دي کنه داله جنا د چاند وایا صفه سوترا ګرځا لومبا کلا کلا بوې نه دلته کې روغري شي تمر بوې نه غري شي دلته راسي درو راسي بي شکیله تا خېره د فلم بدل کلا ویا فروز کالی دوبای تا چی راد لا ما تا امدا سے لگی موزه دار ترکا کنا چیزا اغا کون ای وقتا نبر اختار تلوم بخا سکور دیو بوم مئی ما نمورا چنگی یکین وکو یرا تا دا ما اسی ایک وکو تریفون غنش کرو خوا اسی ماشاءاللہ دا جنی خوٹی را نصفا سپا سپا لگی خوا ماشاءاللہ کینگ ویلکم ای اسکینگ ویلکم چاته و دا خرچی کړي دي خرچی خرچی تاسو دا ولی را مدار هغه تاسو دا پته لګی چې دا د خپل پوندې وشي کده پوندې صفاوي کنه شو ورانو به دغه مطلب دا شو چې دا به صفا سترا ګرځي کنه بیا د خیران کې چان ګرځي دا ته تاسو وی چې کمره ته کولو پوندې دی وشي شو ولا تاسو ټول ته پوندې دی وشي شو ولا ایتہ کچ شو پوند دے وشائی دا ماکو کی خان تو دا مو ویڈیو گون اس تا دے نا کنا بلے اسکینگ نا نا زما خبر اور او کہ بیا دو وینو بیا چنگے چتہ پند وہ ہے دو وی چی رزی در تا خیم تے مو خینا بیا پوند پرا مو ور ٹک ٹاک پوند پوند دا گور ای ورتا دے سول ٹک ٹاک کے دے دیکھ پی دی نور ویڈیو گا نی نشتے دے تاس ما ٹک ٹاک سرچ کئی کرا تاس تو خپل اندازا وشی دا خو صفه ستر په دا ولا هغه چې کومه علي جی غیب شي خستاوي پوي شوي علي جی نه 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 ابد نه نه هغه به دا څنګه باندې چې دا د دستاخ فيديو کو چې ته برنه کوي نه نه دا خو ما خپل خپي دي ما خبر اوروي دا شکیل ته تاسو وی کنه دا ماته یقین نشته دا شکیل نه دلته ماته خو چې څو بوی زی دا شکیل ولیدا دا چې رغله دا ماته ښه بوی زی شکیل نه تاسو پښتنه او کای شکیل زه شابه ته کیمران کا پوند ورته وشه تا دای ته اوس وزه ته دا سې سې کنه ته یې کنه
چې ته اوس الی سره بلی په ورور کې نیوی کې ته اوس دمره ور وخلې کنه خو نه درسه اتوله ته خو نه درسه اتوله پر ته نه درسه وعلیکم السلام نه زما خبرې ته وګونو چې او شو ته څوک څه کوي هغه خاصم ښکته ویلکم ساجی زای سلام ساجی بھائی سب ٹھیک الحمدللہ چې کوم مدا ودی نه وی شوشتا بوئی شه چې هغه بندا سره نه سړی نور خیس یا الله خدای پاک دا څه دی سيدي لا دوبش بلم تباش بلم ولي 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 دوبش يا هو بنشتا هو بنشتا زخويم كزم هذا غول جابي سمندر شو شو كي دوبش وي كا كچاستر كي دوبش وي كچاستر كو كي دوبش وي هاي ماستر كچاستر كو دوبش وي وعليكم السلام ملګرو ټولو ته ټولو ملګرو د طرف نه تا ته هم سلام تاته ما جی جی وعليكم السلام جمینا دا برود دې سپین لا کوله کا اسی سپین سپین ښکارې څنګه یعنی دا برود دې سپین لا کوله کا اسی سپین سپین ښکارې برود می سپین لګولې دې نه زه خو سټیکر نه لګوم دا وګور بس څنګه اسی سپین سپین ښکارې لیټ ته مخ وخت لیټ ته مخ مخ دا لیټ ته زم سپین سپین اے هاي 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 ټیک ټاک فلټر دی ورکی شی اوره حالا که تبو او کنه نو یو وخت دی چې ولا غینو کولی به بل وخت به دی هیری نو به بری ځان شرمولی اغه کی پتا با کړه غ خپل خځه او ته بیا با د ښکاری لکه زوږ شکیل لالا استغفر الله تا ته پدستا چې زه په دنیا کې نه ده زه دنیا کې زمينه ډېر مينه ډېر زیاته کوم غواړم ځکه زه خلک نه زمينه ډېر زیاته کوم چې د څوک یې زه مر خبر اورم سر دې کوم څه کوي اغه مينه زیاته کوي ای بلډینګ ولې کوم سره خار ولور و د خرطه په یار کاوله ما وی چې دا وګوره چې مور مینه نه ډاک ته شکیل هو زه غږ نه دا صدیق چې په زړه په صدیق کې نه دا اچھا سره مینه کوي ها چې په څوک وزر صدیق کې کا ګداړو مینه کا سپای مینه کا چوکاو مینه کنه وای جولای ته رټنګ لره لره بالکل بالکل دا هو څه ورته وی شکیل ورته وی چې خرام یې کنه مینه ورسره نو مو تلې چې خرابې کته زه دې مینه دې زنه سبا واګه مینه مینه دې راځه تا کو دا غنو ما اوس دا نه بعد شي شکل مینه مینه کړه دا مې کړه دا خدا هم سي واته کنه چې هغه خټه کې خدا له تورته تورته ورو نه ته مخور دې کنه بیا ورته دې ته پرې وځه ته خټه کې سره مینه کو خدا هم سي کوم سي بعد ته خور مې دا خبره ده کنه خټه کې جوړ کې اې خټه کې جوړ کې خټکا چھوڑ کے سارا مینا مینا دا ہائے او دا دنیا تر رنگینا دا الکونو نشدی مار چیا دا مینا ندیر ڈاک دا